په دې ویډیو کې غواړو د دې په هکله باندې خبرې وکړو چې که چیرې په یوه جبري افاده کې قیمت تر لای تناهي پورې زیاتېږي، یا په دې معنا چې که چیرې موږ او تاسې یوه معادله لرو او هغې ته زیات قیمت پسې ورکړو په پای کې څه ترې جوړېږي، نو په ټوله کې په مجموعي ډول باید موږ او تاسې په پام کې داسې یو لوی انځور وساتو چې د هغې له مخې وکولی شو ګرافونه په اسانۍ سره تشخیص کړو چې دا د څه شي ګراف دی. د بیلګې په توګه که چیرې موږ او تاسې یو 2 درجه ګراف الجبري معادله ولرو، لکه y مساوي کېږي د ax مربع جمع bx جمع c. د دې ګراف رسمول موږ او تاسې ته معلوم وو. که چیرې په دې ځای کې د A قیمت له 0 څخه لوی واوسي، نو د دې ګراف په داسې ډول یو ګراف معلومېده، په داسې ډول. دا ځکه چې که چیرې دلته موږ او تاسې ته A ته ډېر منفي کوچنی قیمت ورکوو، یا منفي بیخي ښکته خواته ځو د X په محور باندې، د منفي یو ډېر البته د منفي یو ډېر لوی قیمت چې په اصل کې یو ډېر کوچنی قیمت راځي، هغه موږ او تاسې دلته ورکړو. که چیرې هغه مربع کېږي او بیا یوه ثابت سره ضربېږي، نو دا به یو ډېر لوی مثبت قیمت اوسېږي. او که چیرې مثبت ورکوو، نو مثبت هم که بیرته بیا مربع کوو او له یوه ثابت A سره یې ضربوو، دا به بیا هم ډېر لویېږي. نو په داسې ډول یو ګراف لاسته راکوي. خو که چیرې په دې ځای کې د A قیمت له 0 څخه کوچنی واوسېږي، بیا کوم حالت لاسته راځي؟ بیا به هم که چیرې موږ او تاسې منفي یو ډېر لوی عدد یا په اصل کې یو کوچنی عدد X ته ورکوو او هغه مربع کېږي، دا به مثبت کېږي. که مثبت بیرته له منفي سره ضربېږي، نو دا به منفي یو ډېر ښکته خواته عدد موږ او تاسې ته لاسته راکوي چې د دې ګراف بیا په داسې ډول یو ګراف معلومیږي. که چیرې په عین ډول بیا مثبت قیمت ورکوو، ډېر لوی مثبت قیمت ورکوو او هغه مربع کوو، په پای کې له یوه ثابت سره ضربوو چې دا ثابت منفي وي، نو دا به ډېر ښکته خواته راځي. نو ګراف په داسې ډول معلومېده. تاسې په دې ځای کې یوازې د آخري حدونه په پام کې ونیسئ چې تر کومه ځایه پورې رسېږي. د دې ځای په هکله باندې موږ او تاسې بحث او خبرې اوس نه لرو. دا بیا وروسته کوو چې دلته کوم بدلونونه راځي او یا کوم نه راځي. په عین ډول که چیرې موږ او تاسې یوه 3 درجه معادله ولرو، د بیلګې په توګه y مساوي کېږي له ax مکعب جمع bx مربع جمع cx جمع d. که چیرې په داسې ډول یوه معادله ولرو، نو د دې ګراف به په کوم ډول رسمیږي؟ دلته که چیرې A ته موږ او تاسې منفي یو ډېر ښکته خواته عدد ورکوو او بیا هغه مکعب کوو، وروسته له هغې څخه که چیرې A له 0 څخه لویه وي، نو دا به یو مثبت عدد وي. له مثبت سره که دومره لوی منفي عدد ضربوو، نو دا به ډېر ښکته خواته یو ځای راځي. د بیلګې په توګه موږ او تاسې به له دې ځای څخه پیل وکړو. له دې ځای څخه به پورته خواته راځي او دلته به هغه په منځ کې چې کوم تغییرات واقع کېږي هغه به واقع کېږي او دې خواته به ځي. نو که چیرې دا ځل مثبت ډېر لوی عدد ورکړو او هغه مکعب کړو، وروسته یې له یو مثبت سره ضرب کړو، نو دا به مثبت یو ډېر لوی عدد لاسته راکړي. په داسې ډول به یو ګراف د دې لاسته راشي. خو که چیرې د دې دا ځل د A قیمت له 0 څخه کوچنی وي، بیا څه کېږي؟ که چیرې د 0 څخه کوچنی وي، په دې ځای کې که چیرې موږ او تاسې منفي یو ډېر ښکته خواته عدد ورکوو او هغه مکعب کوو، دا به منفي وي. منفي که چیرې بیرته له منفي سره ضربوو، نو مثبت کېږي. نو د دې ګراف به لکه څرنګه چې دا برعکس و، دا به هم برعکس یو ګراف لاسته راکړي. ډېر مثبت ډېر لوی قیمت به اخلي او دا به ښکته خواته راځي. په داسې ډول دلته به هماغه بدلون چې کوم دی دا به واقع کېږي. خو که چیرې دا ځل مثبت ډېر لوی قیمت ورکوو، مکعب کوو او بیا یې له منفي عدد سره ضربوو، نو دا به منفي یو ډېر کوچنی عدد لاسته راکوي چې په داسې ډول ښکته خواته راځي. دا د 3 درجه معادلو لپاره ګرافونه شول. که چیرې د 4 درجه لپاره هم یو ګراف رسم کړو، د بیلګې په توګه y مساوي کېږي ax په توان د 4 جمع bx په توان د 3 جمع cx مربع جمع dx جمع یو ثابت یا f هر څه چې وي جمع f. دا ډول یو معادله ولرو، وغواړو د دې ګراف رسم کړو. دلته بیا هم که چیرې د A قیمت
له صفر څخه لوی واوسیږي نو که چیرې له صفر څخه لوی واوسیږي دلته موږ او تاسې منفي یو ډېر کوچنی عدد ورکوو او هغه بیا مربع کوو یا د اکس محور منفي اړخ ته یو ډېر لرې عدد اخلو او دلته اکس ته ورکوو که چیرې دا په څلورمه درجه باندې پورته کیږي نو د دې قیمت مثبت کیږي او له یوه مثبت ثابت سره یې که ضرب کړو دا به مثبت یو ډېر لوی عدد واوسیږي مثبت یو ډېر لوی عدد به وي او که چیرې دا ځل دلته یو مثبت عدد ورکوو په داسې ډول چې ډېر لوی عدد واوسي یا که چیرې په څلورم درجه توان پورته بیایي او بیا یې له ثابت سره ضربوو نو بیا به هم یو ډېر لوی عدد وي چې په داسې ډول لاسته راځي دا چې دلته دا څلورمه درجه ده نو په دې منځ کې چې کوم بدلون واقع کیږي په هغې پسې په دې ویډیو کې موږ او تاسې نه ګرځو او هغه په پام کې نه نیسو ځکه موږ او تاسې غواړو دلته د آخر په هکله باندې خبرې وکړو چې په آخر یا په پای کې څه پیښیږي دلته له دې ځای څخه صرف نظر کوو دا په پام کې مه نیسئ یوازې هماغه آخري سر په پام کې ونیسئ چې که چیرې قیمتونه ډېر زیات لوی ورکړو ښه دا ځل نو که چیرې د ای قیمت له صفر څخه کوچنی وي بیا څه کیږي بیا به هم لکه د مخکې په څیر څه رقم چې وو که چیرې یو منفي قیمت ورکوو هغه په څلورم توان جګ ځي او نو ډېر یو لوی عدد به کیږي او که چیرې یو لوی عدد اخلو او له منفي سره یې ضربوو دا به ډېر کوچنی عدد ترېنه جوړیږي چې په داسې ډول به دلته په نښه کړو په داسې ډول ښکته خواته راځي او که چیرې بل وار مثبت عدد ورکوو په توان د څلور یې بیایو او دا هم یو ډېر لوی عدد وي نو ډېر لوی بل عدد به ترې جوړ شي له یوه ثابت منفي سره یې که ضرب کړو نو دا به په داسې ډول یو قیمت راکړي چې ډېر کوچنی منفي عدد بشي ښه په دې منځ کې بیا هم څه چې کیږي یا څه ترسره کیږي هغه زموږ او تاسې بحث نه دی چې په کوم ډول تغییرات دلته راځي په هغې پسې اوس نه ګرځو خو آخري سر یې ډېر زیات ښکته خواته ځي دلته له دې ځای څخه تاسې صرف نظر وکړئ ښه راوشو او یو پنځمه درجه معادله به هم ولیکو د بېلګې په توګه وای مساوي کیږي له ax په توان د 5 جمع bx په توان د 4 جمع cx په توان د 3 او همداسې ادامه ورکړي تر اخره تر یو ثابت پورې ورسوو دا په کوم ډول کیږي دلته که چیرې بیا هم ورته وګورو که د ای قیمت له صفر څخه لوی وي نو څه کیږي دلته که چیرې د اکس په ځای باندې موږ او تاسې منفي یو ډېر ښکته خواته عدد واخلو او دلته یې واچو په توان د 15 یې پورته بوځو او له یوه ثابت سره یې ضرب کړو نو دا به منفي یو ډېر کوچنی عدد شي چې له دې ځای څخه به دا په داسې ډول ښکته خواته راشي او دې خواته به ادامه پیدا کوي ښه نو که چیرې دا ځل مثبت یو عدد پکې لیکو نو په توان د 15 پورته بیایو او دا هم یو لوی عدد دی بل یو لوی عدد لاسته راکوي او هغه له یوه ثابت سره ضربوو نو بیا به یو مثبت یو ډېر لوی عدد کیږي مثبت یو ډېر لوی عدد په داسې ډول دا به دلته وښیم ښه دلته چې په منځ کې دا څومره بدلون کوي هغه د اوس لپاره زموږ او تاسې د بحث خبره نه ده خو په داسې ډول خپل تغییرات لري چې هغه به کیږي او ترسره کوي به خو په پسې موږ نه ګرځو ښه دا ځل نو که چیرې د ای قیمت له صفر څخه کوچنی واوسیږي څه رقم کیږي لکه د مخکې په څېر هغلته چې څه رقم وشو دلته بیا هم که چیرې یو منفي قیمت ورکوو دا په توان د 15 پورته بیا او بیرته له یو منفي سره ضربوو نو مثبت ډېر لوی عدد به کیږي چې له دې ځای څخه به په داسې ډول پیلېږي او که چیرې مثبت قیمت ورکوو په توان د 15 پورته کوو له یو منفي سره یې ضربوو نو دا به منفي یو ډېر کوچنی عدد کیږي چې دې خواته به راځي او په دې ځای کې چې په داسې ډول کوم بدلون راځي په هغې پسې د اوس لپاره موږ او تاسې نه ګرځو خو په داسې ډول یو ګراف لاسته راځي ښه دې منځ څخه یې تاسې اوس صرف نظر وکړئ چې دلته کوم بدلون راځي یا کوم نه راځي ښه نو په ټوله کې دلته کولی شو چې موږ او تاسې په خپل ذهن کې یو لوی انځور تصور کړو هغه دا چې د ټولو هغو الجبري معادلو چې توانونه یې جفت دي لکه 2 او 4 مو چې دلته ولیدل دا په پای کې یو ډول خاصیت له ځان څخه ښکاره کوي لکه دلته په دې ګرافونو کې مې ورته وکتل د اکس په توان د 2 او د اکس په توان د 4 خاصیتونه په پای کې تقریبا یو له بله سره ورته والی درلوده هغه دا چې دې ته هم که هر څومره منفي لوی قیمت او یا مثبت لوی قیمت ورکولو په پای کې ګراف مثبت پورته خواته تلو او قیمت یې زیاتېدلو په داسې صورت کې چې ای به لویه وله صفر څخه او که ای کوچنۍ وله صفر څخه په عین ډول ښکته خواته راتله اکس په توان د 4 کې که ورته وګورو بیا هم عین خاصیت لکه څرنګه مو چې مخکې ورته اشاره وکړه دلته بیا هم تکرار شوی دی
نو په ټوله کې هغه معادلې چې د هغوی درجې جفت دي هغه یو ډول خاصیت له ځان څخه ښکاره کوي او یا که چیرې په دې ځای کې د طاق توان والا معادلو ته وګورو لکه یا هغه طاق درجه والا معادلو ته موږ او تاسې وګورو نو د هغوی خاصیتونه بیا په ټوله کې یو له بله سره ورته والی لري لکه دلته چې د x مکعب او x په توان د 15 ورته والی مو ولیدلو